بغلان کې د وزیري د روغتیايي علومو انسټیټوټ له څلورو څانګو فارمسي، نرسنګ، قابلګي او د غاښونو پروتز څخه 140 نجونې او هلکان فارغ شول. نجیب الله وزیري د دې انسټیټوټ رئیس وایي چې په فارغ شوو کسانو کې 45 نجونې هم شته چې د وزیري انسټیټوټ د شپږمې دورې څخه فارغ شوي. غوښتنې له حکومت د خصوصي انسټیټوټونو دا د چې نجونو او هلکانو ته د زده کړو زمینه په دې ولایت کې برابر کړي. ششم دور فراغت انستیتوت وزیری است که در بخش قابلگی است، نرسنگ است، پروتز دندان و دواسازی. یا به تعداد 120 نفر به تعداد فارغ شدن. مجموع تعداد مدرسین طبقه آناس ما 45 نفر. خواست ما به این است که زمینه به خاطر تحصیل و برای مدرسین ما و جوانان مساعد بسازد که مانع کار و مانع تحصیلشان نشه، که بتونه که به عرضه خدمات خوبتر برای وطن‌ها در قصبات و دوردست به مردم بستگی بکنن. په ورته مهال د وزیري د روغتیايي علومو له انسټیټوټ څخه فارغه شوې نجونې وایي چې عملي کارونه یې هم د دې ولایت په خصوصي او دولتي روغتونونو کې کړي او اړتیا لري چې د ناروغانو درملنه په سم ډول وکړي. دوی وایي چې که حکومت ورته د کار زمینه په لرې پرتو سیمو او کلو بانډو کې هم برابر کړي، تیار دي چې لاړې شي هلته او د ناروغانو درملنه وکړي. ما در علوم دمی انستیتوت علوم صحی وزیری در بغلان تحصیل کردیم و امی رشته خود تمام کردیم و کارهای عملی خود نیز دمی شفاخانه ملکی از طریق کار عملی ما رفتیم و اونجا اجرا کردیم و چون وقتی که به ما یک مسئله داده میشه به شکل درستش ما چیزی که تحصیل کردیم مختم میتونم که به هموطنان خود اجرا کنم. ضروری است که امنیت برقرار باشه، باید ما امنیت داشته باشیم تا دخترها و پسرها میتونن که امی درس خودانه و تحصیلات خودانه و یگان جای وظیفه درست پیدا کنن. بخاطر امی مشکلات بیشتر از مسئله نمی میشه که بعد از فارغ شدن از یک مؤسسه نمی داشته باشم وظیفه. در جای دوردستم وظیفه اجرا کنیم، اما به خاطر امنیت خوب برقرار نیست، امنیت نیست، به او خاطر نمیتونیم رفته. بله می خواهیم کلیکام باشه و در جای دوردستم در همینجا امنیت خوب باشه میتونیم وظیفه اجرا کنیم. د بغلان د امیر روغتیا رئیس محب الله حبیب د دې پوښتنې په ځواب کې چې فارغه شوو نجونو او هلکانو ته به په دې ولایت کې دنده پیدا شي او که نه، وایي چې د دې ولایت د ولایتي روغتون ظرفیت کم دی او نشي کولی هر کال له روغتیایي علومو فارغه شوو کسانو ته د کار کولو زمینه برابر کړي. ظرفیت پایینی که ما شفاخانه ولایتی داریم یکی از چالش‌های بسیار بزرگ ما در سطح ولایت است و مسیر شورای نو ولایت ما در اینجا داریم که خوشبختانه که تعمیر که ما به خاطر ساخت و ساز از او کوشش کردیم که حالا خوشبختانه در 38% فعلا رسیده. امیدوار هستم که کوشش رو به هم بتیم و بتانیم که شفاخانه را در طی یکی دو سال ایرا به پایه اکمال برسه و بتانیم ظرفیت شفاخانه را بلند ببریم تا بتانیم که بیشتر برای طبقه خصوصا قشری که فارغ شده ما برازی چی بکنیم، اشتغال زایی بکنیم. ولی جا پذیر میکنه که از وزارت محترم صحت عامه تقاضا دارم به این که ایره دیگه ارتقا بتن ببرن به بخش از لیسانس زیادتر تقویه بکنن و یا زیاد حمایت شود، سر کیفیت از بیشتر فکر شود تا بتانیم که مسر خدمت برازیشان. د بغلان په لرې پرتو ولسوالیو کې له کلونو راهیسې هم د ښځینه رنځپوهانو د نشت ستونزه په خپل ځای ده. په دې ولایت کې د حکومت ترڅنګ یو شمېر روغتیایي انسټیټوټونه هم هڅه کوي چې په بېلابېلو برخو کې نجونې د روغتیایي علومو د زده کړو لپاره په خپلو انسټیټوټونو کې جذب کړي، څو په فراغت سره د ولایت کې ټول خلک د رنځپوهانو د نشت له ستونزې خلاص شي. نورګل اندړوال، میلمه راډیو، بغلان.